السلام علیکم اسٹوڈنٹس، میں کلاس میتھس تے سر سید نو فائن 3 کی منگا کنٹینیوسلی یو یو ویڈیو ریکارڈ کو کوئی کوشن مانی یو ویڈیو ریکارڈ کو کوشن نمبر 3 پر منگا سال پیلڈی نو نن رازو کوشن نمبر 4 بند دی بحث کو 1 2 3 کوشن چی نو کا چانے کتے ان دار لنک پتہ اس پر ڈسکرپشن کے میں نوی کیتا سوگا کتے شی او کوشن نمبر 4 تر تر چ کوشن نمبر 4 کی منگتا سو کوشن نمبر 4 ما بورڈ بند نکل لے رازی بورڈ تر تر چ کوشن کیتا ہاں کوشن نمبر 4 کی ماده خبر ہے کئی چې ا میٹرکس مال دا کړل ب میٹرکس مال دا کړل زمانہ وړي سو 3a minus b دا معلوم کړ ٹھیک تا اولنی خبر خدا نا چې دا ماینس خبره شو دا نو دا ماینس او سبٹریکشن نه پر ا کنڈیشن چیک کړي چې دا زمون سره ا کنڈیشن ته سپای کړي او کنه سره سپای کړي کو سیم آرڈر یو نو بیا زمون سره دا چې ایڈیشن او سبٹریکشن کیږي کو سیم آرڈر نو بیا کنڈیشن ڈسٹسپائی کی نو خپل وخت په نظر کې کوئی داسنه چې آرڈر سیم نه او تاسو ایڈیشن سبٹریکشن شروع کوي او دا کې به ایڈیشن سبٹریکشن کیږي نو خپل وخت په نه خلک وي نو اول راځو چې دي مونږ دا وګورو آرڈر چې دوه آرڈر سیم دی کنه دي نو دې آرڈر زما سره برابر دی دې کې درې روګان دي دوه کالمونه دي په دې کې هم درې روګان دي او دوه کالمونه دي نو مطلب دا دی چې ایڈیشن هم کیږي سبٹریکشن هم کیږي دا کوم ریکوایر کنډیشن چې ما دا کړل دا زما سره سم کیږي سولوشن درته راځم ما لیکل 3a minus b دا زما سره ریکوایرډ کنډیشن دی نو ګټا سو څو غوړی نو د b میټرکس زما سره کیو دی اف الریډي پروت دی او زما سره د 2a د 3a ویلو باندې مور وړي نو دا زما سره a دی او 3a به څنګه جوړم دوا سیټ اپ 3 ملټیپلای کوم نو زه وولي کوم چې a از ایکوال ټو دا گیون میټرکس 1 2 3 4 5 6 دا زما سره گیون میٹرکس ته ملٹیپل بائی 3 ان بی اس بوث سائیڈ دیس اٹم 3 ملٹیپلائی کری دیس اٹم 3 ملٹیپلائی کری نو 3 ای زما سره برابر شي دے ڈائریکٹ سولوشن کوم 3 ریئل نمبر نه هاري سره جدا جدا ملٹیپلائی کیږي دا بشي 1 ملٹیپلائیڈ بائی 3 ڈبل بشي 2 ملٹیپلائیڈ بائی 3 ڈبل بشي 3 ملٹیپلائیڈ بائی 3 او ڈبل بشي 4 ملٹیپلائیڈ بائی 3 5 ملٹیپلائیڈ بائی 3 6 ملٹیپلائیڈ بائی 3 دا ټول سره جدا جدا ملٹیپلائی کو نو 3 ای بس مسره برابر شي 3 کم 3 3 دونا 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 دا مسره دا 3 ای وی شو نو زمانہ وایس 3a minus b رانا غواړي نو 3a ما معلوم کو او b زما سره گیون دے نو ریکوایرډ کنډیشن چې ده ناغا اورا واړلې نو 3a بس تاسو نه کوم چې 3a ریکوایرډ کنډیشن مثلا ده 3a minus b is equal to نو 3a میټرکس نکړ غواړي نو 3a میټرکس زما سره دایو برابر ده چې هغه برابر ده 3 6 9 12 15 18 دا 3 ا ویلیو شو او مڅ کې ماینس ده تاسو ماینس ولا کوي د بی د بی هغه زما سره دا برا لیکته ماینس 3 ده ماینس 3 ماینس 2 1 ماینس 5 4 3 دا زما سره میټریکس سبټریکشن په مانس کې راو نو 3 ا ماینس بی نو دا ماینس په اړه ایڈیشن په اړه موږ خبرې کړو چې کرسپونډینګ ایلیمنت باندې کرسپونډینګ ایلیمنت سره جمع کیږي آیا وا او ماینس چې ماینس کیږي کو جمع یو جمع کیږي وا د لیک زوم سره ماینس ته نو موږ کرسپونډینګ ایلیمنت باندې کرسپونډینګ ایلیمنت نه ماینس کیږي نو کرسپونډینګ ایلیمنت د لپاره کرسپونډینګ ایلیمنت دایو ده د لپاره دایو ده تاسو باندې کې د دغه لپاره دایو شو او د دغه لپاره کرسپونډینګ ایلیمنت دایو شو اما موږ چې کمپوز شو نو د ټول لپاره کرسپونډینګ ایلیمنت چې هغه یو شته کړل نو 3a ماینس بی بس مسره برابر شي زبوري کوم چې 3 ماینس 3 0 راړو او دبل له 6 ماینس او ماینس 2 ولي چې یو ماینس دا یو ماینس دا ده او دبل کې زما سره شو چې 3 ماینس ماینس 3 ولي چې ټول ماینس یو 3 دارلو ماینس دارلو بل ماینس دارلو 9 ماینس 1 او بل شو 12 ماینس او ماینس 5 او دبل اخر کې شو 15 ماینس 4 18 ماینس 3 دا کلوز کای نو 3a minus b is equal to نو 3 او minus او minus plus نو 3 plus 3 وشی نو 3 plus 3 رازی سیک شو دا دا minus 2 او minus نو minus 2 او minus چیز ملٹیپلائی ہوگی نو minus minus ملٹیپلائی ہوگی plus 3 رازی نو دا وشی 6 plus 2 دا وشی a
9 minus 1 de din ecuadru, 12 minus sau minus, ne va plăși 9 au plus 4, ne va și 17. 12 minus 4, 11 și 18 minus 3, 15 și dar zăma asta, required, la 3 e minus b, ce dar de apară, required answer și uitați o curăi, question number 5. Question number 4, question number 5. Deci da, video juda juda record cum de din zama strip matlab dare us pedi ki kimi question yo shan ki jawab pai kisi pyo question ko ta sab tar ka khair no ta so khpal try ko no question number 4 ki de da masal ko question number 5 ki de same tarika da us sirf matrix se badal li no ata ta so khpal pa check kai a khpal be sal kai da au bjab kim ta sara aur malba ta post ko ko de ta ne ki question number 4 ki zamana 5 ki zamana required condition sa wali mate vin li ki a plus 2b is equal to c. Or a meter sima la kalle, b meter sima la kalle. Au dat c barabar de. Dacă am answer chita, chita cu dar tava c uai. Dar asta so, pahpala sal ke yoli chi question number 4, 5. Dar bala pa sem te recomand dili. A pa dar roja bani zau yuri zau zau record cum de tasu bilkul clear cu așa. Chi bia pa ki tasu pahpala am kawale shi. Nu question number 4 mau ko, 5 pa tasu pahpala kawai. 6 va inshallah bale video pa question number 6 pa ni jorma 5 pa tasu pahpala sal kawai. Dana pori hum da pura da.